راز پخت و پز با حمایت روبه باختر. روبه باختر نتیجه سالها تلاش و عشق و کشاورزی است. و مسالجات دیگه حکیمی. حکیمی مساله خوند، رنگ او روغتیا یو ځای. راز پخت و پز با حمایت روبه باختر و مسالجات دیگه حکیمی. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه، نیک هیلې، احترامات مې ومنئ. درنو لیدونکو، هیله ده چې جوړ روغ د صحت او عافیت جامې مو پر تن وي. درنو لیدونکو، تاسو وطن تلویزیون ګورئ او د پخلي راز خپرونه کې زه میرویس امیري ستاسې د کورونو میلمه یم. درنو لیدونکو، دا چې تاسو ته معلومه ده په دې خپرونه کې موږ تاسو ته ډول ډول رقم غذاوې چمتو کوو، خواړه پخوو. دا چې په نننۍ خپرونه کې موږ څه پخوو دې ته وروسته راځو. په لومړي سر کې مننه کوو د خپرونې له سپانسر کوونکو څخه چې ارمتا شرکت باختر روب هم د ارمتا شرکت څخه ده چې تاسو هم کولی شئ په خوړو کې استفاده ترې وکړئ، پرلانګه، خوندور او په هر ډول خوړو کې تاسو هم ترې استفاده کولی شئ چې په نننۍ خپرونه کې موږ هم ترې استفاده کوو. همدارنګه مننه کوو له حکیمي مسالې څخه چې تاسو کولی شئ حکیمي مساله په هر ډول خوړو کې استفاده کړئ چې د ځانګړي بوی، خوند او رنګ درلودونکې ده. دوستانو، په نننۍ خپرونه کې موږ ډېر اسانه او په زړه پورې خواړه انتخاب کړي دي چې تاسو ته یې په ظرف د څو دقیقو کې چمتو کړو او تاسو هم کولی شئ چمتو یې کړئ. په نننۍ خپرونه کې موږ نخود چمتو کوو. کوم نخود چې د ارمتا شرکت څخه دي، د باختر برند. تاسو هم کولی شئ چې اماده یې کړئ. دا تیار پخ شوي دي، یوازې په لوابو کې سره کېږي یا هم پخیږي. نو راځو لومړی هغه مواد لازمه معرفي کوو. مواد لازمه عبارت دي له یو دانه پیاز چې مخکې له مخکې ماشین شوی ده، 2 دانې رومي، یو قاشق هم باختر روب، ګشنیز اړتیا قدرې، مرچ تازه هم اړتیا قدرې، سیر هم 2 اغوزي بسنه کوي. راځو دوستانو شروع کوو. غوړي کړایي کې اچوو. پرېږدو چې غوړي لږ سره شي. بلکل دوستانو غوړي سره دي. بلکل دوستانو، تاسو وینئ چې پیاز خپل رنګ واړه وسره دي. راځو اوس هوږه اضافه کوو. پرېږدو یې تر څو هوږه هم سره شي. بلکل دوستان، تاسو وینئ چې پیاز سره دي. راځو رومي بانجان اضافه کوو. بانجان ښه رسې له ماشین څخه ووځي تر څو مایده شي او زر پاخه شي. بلکل دوستانو، داسې ښکاري چې رومي خپل اوبه وچې کړې او غوړي په سر راغله. راځو اوس ګشنیز او تازه مرچ اضافه کوو.
مرچ هم تاسې د خپلې ذایقې په اساس اضافه کولی شئ. درنو لیدونکو د جګر کړایي ده ډیره اسانه او په کم وخت کې آماده کیږي. راځو هغه مساله جات چې استفاده کوو هغه هم معرفي کوم. لومړی راځو مالګه، رنګ شیرین هم په ډیره کم اندازه، چای خوري نیم قاشوغه نه هم کم بسنه کوي. زردچوبه هم په کم اندازه استفاده کوو. تاسو وینئ لیدونکو چې نیم قاشوغه چای خوري بسنه کوي. هیره دې نه وي دوستانو چې دا ټول مساله جات د حکیمي مسالې دي. د وطن تولید تاسې هم ترې استفاده وکړئ تر څو مو خواړه له خوند، رنګ او کیفیت څخه برخمن شي. کم اندازه کټاکټ مساله چې خاصا د جګر لپاره ډېر استعمالیږي، یو قاشوغ شای خوري دا هم اضافه کوو. د یوې دقیقې لپاره لرو تر څو مساله جات او بانجان ترکاري باب سره حل شي. بالکل دوستانو حکیمي مساله خوند، رنګ، کیفیت له حکیمي مسالې څخه تجربه کوي. رښتیا هم چې ځانګړی بوی له ځان سره لري. تاسو هم کولی شئ په هر ډول خوړو ترې استفاده وکوئ، که هغه قابلي وي، روش وي، بریاني وي، قورمه وي. په نن خپرونه کې زه هم په کړایي جګر کې ترې استفاده کوم. په نننۍ خپرونه کې تر ټولو زیات هغه کیفیت او خوند چې وبخي هغه کټاکټ مساله ده چې دا هم د حکیمي مسالې له تولیداتو څخه ده. دوستانو راځو اوس نو د پخلي راز په کوم څه کې د پخلي خوند، کیفیت، رنګ ښه کوي باختر روب اضافه کوو. باختر روب مخکې له مخکې نه په جوش اوبو کې یا هم په ترم اوبو کې یو قاشوغ قدر ته یا هم د اړتیا قدر تاسو کولی شئ هغه حل کړئ او بیا یې اضافه کړئ. بالکل دوستانو تاسو وینئ چې باختر روب هغه لواب څومره خوندور راوستل، څومره ژر خپل تاثیر خپور کړ. تاسو هم کولی شئ باختر روب څخه په هر نوع خوړو کې استفاده وکړئ. باختر روب د وطن تولید، د وطن ویاړ. د څو ثانیو لپاره موږ د کړایي سر بندوو تر څو هغه بانجان رومي او روب مساله جات حل شي. درنو لیدونکو راځو ګورو چې زمونږ لواب آماده شوي دي. وګورو چې تاسو وګورئ لواب د باختر روب او حکیمي مسالې هغه کیفیت تاسو وینئ چې
لواب یې څومره خوندور پربویه پررنګه راوستلي دي. ښه درنو لیدونکو راځو نخود راخلو. نخود هم هېر نه وي چې نخود هم باختر نخود دي، دا هم تیار آماده شوي دي. یوازې مونږ لواب ور جوړ کړ چې په لوابو کې تاسو ولیدل چې مونږ له ټولو موادو نه طبیعي موادو څخه استفاده وکوله چې په هغه کې تاسو روب و، حکیمي مساله ولا چې ټول د وطن تولیدات و. راځو نخود اضافه کوو. ښه دوستانو نخود مو اضافه کړله. ګاز هم لږ فشار ورکوو. ډیر اسانه او په کم وخت کې تیاریږي دا خواړه. تاسې هم کولی شئ په خپلو کورونو کې تیار کړئ. پرېږدئ تر څو د نخودو اوبه ټول یو ځای په جوش راسي. له هغه نه وروسته که چېرته اوبو ته ضرورت ولري لږ اوبه اضافه کوو او د څو دقیقو لپاره یې دم ته ږدو تر څو حل سي. درنو لیدونکو تاسو وینئ چې زمونږ نخود بعد له 10 دقیقو نه اماده دي. ماشاءالله تاسو هغه د باختر روب او حکیمي مسالې کیفیت وګورئ چې خواړه څومره خوندور پررنګه او پربوی راوستي دي. خوند به یې هم هرومرو ښه وي. درنو لیدونکو تاسو ولیدل چې په نننۍ خپرونه کې مونږ نخود چمتو کړل چې په ډېره اسانه طریقه او په ډېر کم وخت کې چمتو شول. تاسو هم کولی شئ چې په ډېر کم وخت کې او په ډېر اسان طریقې سره دا اماده کړئ. مټر هم د باختر مټر و چې تاسو وکتل تیار پخ شوي و. یوازې هغه لوابو جوړولو ته یې اړتیا وله. لوابو کې تاسو ولیدل چې مونږ معمولي لواب چې رومي، پیاز، سیر او همدارنګه ګشنیز وکارول. په مساله جاتو کې هم زردچوبه، رنګ شیرین، مالګه څخه مو استفاده وکوله. همدارنګه حکیمي مسالې څخه چې د ځانګړي بوی، خوند او رنګ درلودونکي د هغې څخه مو استفاده وکوله. او تر ټولو مهم باختر روب څخه مو استفاده وکوله. باختر روب تاسو هم کولی شئ ترې استفاده وکړئ. باختر روب د ځانګړي خوند، کیفیت او رنګ درلودونکی ده. درنو لیدونکو د خپرونې د پای شېبو ته رارسېدلي یو. مخکې دې چې خپرونه پای ته ورسوو مونږ د خپلو خوړو هغه خوند ګورو چې خوند یې څه رقم ته ده. بالکل درنو دوستانو دا چې د روژه ماتي وخت هم نږدې شوی ده. زه به هم ځان ته روژه ماتی اماده کړم او دا به دلته کېږدم. درنو لیدونکو د خپرونې د پای شېبو ته رارسېدلي یو. تر بیا چې زه میرویس امیري ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږم. تاسې به لو یا بخښونکي خدای سپارم. الله مو مل شه. راز پخت و پز با حمایت روب باختر و مسالجات دیگه حکیمی. راز پخت و پز با حمایت روب باختر. روب باختر نتیجه سالها تلاش و عشق و کشاورزی است. و مسالجات دیگه حکیمی. حکیمی مساله خوند، رنگ او روغتیا یو ځای.